په دې ملک کې ډېرې سیاسي ډلې دي او یو ډله پکې جمعیت العلماء اسلام او زده ډلې سره مرګره شوه په سن 70 کې د سن 70 نه وړاندې ز دیوبندې او ما خیالات میں دغه وو لیکن په سن 70 کې ما چې د مفتی محمود او د مولانا غلام غوث هزاروی رحمهم الله تعالی وتبارک د دین د پاره د منډه ترړې او دا در په در ګرځېده ولید نو ماړه کې خیال وکړو چې پتام د مولا ګوټی نامه ده نو مولا چې ده د مولا په ډله کې خخ کړ مولا د مولا په ډله کې خخ کاری نو زم ورغلم په قصخانه کې قاسم علی خان جمعات تا او دا دواړه ناستو او لاس می ولا ورکړو او ورته مې وې چې تیرا در ہو میرا سر ہو تیرا در ہو میرا سر ہو میرا سر ہو تیرا درد ہو تیرا در ہو میرا سر ہو میرا سر ہو تیرا درد ہو تمنا مختصر سی ہے مگر تمہید طولانی نو مولانا غلام غوث ہزاروی ہوئے چنند جناب محمد رسول اللہ یو سنت اداش صحابو مرګرو ته وی چې دعا وکړي چې پروردگارا اللهم ايد الاسلام باحد العمرين اے اللہ دے اسلام لا مضبوطه کی پیو د عمرینو یا ابو جہل مسلمان کا یا عمر مسلمان کا نوے مسلمان خوے نو بیگا 2 بجے ما دعا کړي وا چې خدای دې بجلی ګرمولا زړه پرانی دې چې دې دی جمعیت تراش عزیزانو هغه ورځ ده او نن ورځ ده مفتی محمود خو پرېږده چې دا غجون ما ډېر د نږدې نه لیدلی زه ورسره ډېر په ځمکه ناست او په ځمکه ملاس پاتې شوی ما مفتی محمود خو پرېږده زما دې د خدای په ذات قسم وي چې د مفتی محمود د عبدالخیلو کې چې کوم وران کور دی د هغې کوڅې د سپو خاورم په سترګو کې اچول سعادت ګڼم نر مولا ترغه موایا چې و بنظیر وزیر اعظم مونږ ټول خزي مولیان چې ترسو زمونږ مشره خزي ترغه مونږ خزي سکاله د هاشته چې سمرا ایدیان تلیو نو د عربو ورتوي چې الرجال خلاص فی پاکستان خلاص لیس فیکم رجل تاسو کې سړی و چې دغه ځای به د شاه ولی قطار باڼه سمرا وزیر اعظم کړه الکه د بوټو صاحب زوی بم وزیر اعظم کړي وي پیپل پارټي کې نور ډېر سړی دي هغه بم وزیر اعظمان کړي وي کنه جی سړی بم کړي وي نو مونږ بم سلالو پتو در سره کولای چې ز سردی وکړي سړی خوده کړ او خزه ته چاوي مې واده خوشوي خو د میړه دی پوزه نشته
وی کپوز نمشتا نر دے خیر دے نو نر خو به وای کړ نو نر مولا چغه چې بیاونه هلکه چا و مونږ نر مر نه یو نران پیپل والا دي دا نران دیکھو وګورئ د دې علاقې د قومي اسمبلی ممبر څوک دی او په بټخېله کې څه واغسته مبارک شه مبارک شه او په دیر کې څه جوړ کړي مبارک شه په ټول عمر کې حج ته نه وتلې اوس سره د خاندان لاړو مبارک شه دی پیپلیانو توای داسې په کاغذ ولیکوي مبارک شه مبارکم شه شرمېدلو دا ستاسو منبر دی مبارک شه واورا کر مکوي واوري مفتی محمود د پاکستان د جوړېدو نه بعد د قومي اسمبلی منبر را روان دی راشي کده مفتی محمود یو انچ مکه مخودا د مفتی محمودم کورو خودو د مفتی محمودم اوټلو خودو داغم بلډینګو خودو نو دا ګیره بدرته د سپی په متیازو کاله ملنګ وو ملنګ مرش د لارې ټیکټ باور سره نو چې کم ځای ته بلاړو دا غزه خلقو به ورته ټیکټ اغستو بل ځای ته بل وو داسې پیمانه وای کړ ټیکټ په ورته خلقو عزیزانو دا د مفتی محمود حال اوس یو چټ ما تراغه چې تا په تقریر کې ویلي دي چې د جماعت اسلامی امیر چې د میاں توفیل صاحب جنکو سره روټای په سیاله ریسټ هاوس کې پړلې اوس یو چټ دا ما جیب کې ساتلی بیگم نسیم ولی خان خزاده کنه ده او بنظیر هم خزاده کنه ده په سیاله ریسټ هاوس کې د بوټو صاحب او د قومي اتحاد په منځ کې ز الچی وما دو میاشت او دو میاشت غرما او ماخام روټای په یو ټیبل دا نو ستاره چې ورتوي دی په یو ټیبل روټای خور نو په هغه روټای کې بیگم نسیم ولی خان چې دا چونکه خاوندیم کہہ دو باچا خانم کہہ دو زویم کہہ دو او دام قید و پسیالی ریسٹ ہاؤس کے پا اغا ٹیبل باندے با میاں تو فیلم ناستو زبم ناستم پروفیسر غفور بم ناستو اصغر خان بم ناستو شیرباز مزاری بم ناستو مفتی محمود بم ناستو شاہ مد نورانی بم ناستو او پا یو ٹیبل بدے خزی سرمون روٹائے ٹھیک دا اس کاغذ دی را پیدا کړی چې ګوره فل رحمان بنظیر سره ملاقات کړي راشه یو جماعت اسلامی له په قران په سرګ دم چې تاسو خزو ته نه دي کتلی راشه قران را پیدا کړي او دا چې قران راواله او په دې سره ورته کېږي چې تا دې خدای او دا دیر سپاره قران وای چې تا دا سنگار کړي جنکای نه دی لیدلی دا نیغه کای چې په دې سرونو ګرځي تاسو نه دی لیدلی وای په ایمانم دی لیدلی او سپینګیرو تاسو لیدلی کنه ها دیکھو وګورا تاسو شپه ورځ ورته ګورئ نو کافر نشوي مسلمانان یې چې دې ذلیل قوم د دې ملک سربراه خزه جوړه کړې ده او فلرحمان دا پوزیشن لیډر دی مجبورن به ملاقات نه کوي ور سره
والکا دا خو چې زه تاسو راشي وګورئ په دې ملک کې کله قرآن دې آیات ستا عملی چې قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم سړو ته وایا چې نظر ښکته کچ خزه وګورئ کپه دې ستا عملی او ما پني کړي زما مختور کو پخره می سور وقل للمؤمنات يغضضن من ابصارهن خذو توایا چې سړی وګوره نو سترګې ښکته وګرځوا نن ستاد ملک د سړو حال وګورا او د خزو حال بے غیرت تاسو ځان ته پښتانه ونی وای تاسو پښتانه یې لنګ وای شرمې دلو لنګ وای لنګ تنن د پښتو نومالي د دې قوم په مخ کې لعنت په بجلیګر مولا چې د دې قوم په مخ کې د اسلام نومالي نه پکې را پاسې دو سب صدر صاحب چې مطالبه کو چې اسلام راولي مطالبه چاته کوي وای څنګه مسلمان چې کارونه د اغیار کړي څنګه مسلمان چې کارونه د اغیار کړي کرټول د ازغو کړي بیا ته تمد گلزار کړي څنګه مسلمان چې کارونه د اغیار کړي کرټول د ازغو کړي بیا ته تمد گلزار کړي کر د ازغو کې او تمت د گلزار کې کینول دي خزاده او مطالبت د اسلام کې نو عزیزانو دا دی یو شو چې فل رحمان بے نظیر سره ملاقات کړي نو مان مخ کې تا کړي یوا دویمه خبره ده چې دا زما دوستان چې دی جماعت اسلامی والا او زما یاران دوی کوشش دا کوي چې دی بجلیګر مولا پسې داسې تلکای وتړو چې د دا وقار ختم شي نو زم تم دیے بعد مخالف سے نہ گھبرا اے عقاب یہ تو چلتی ہے تجھے اونچا اڑانے کے تاسو خیال تم دیے بعد مخالف سے نہ گھبرا اے عقاب یہ تو چلتی ہے تجھے اونچا اڑانے کے مدعی لاکھ برا چاہے تو کیا ہوتا ہے وہی ہوتا ہے جو منظور خدا وہی دے د فل رحمان نہ خپشه اور ادلی بجلیګر مولا د فل رحمان نہ خپشه فل رحمان متعلق زدر تخپل عقیده وې چې مې خدای پتا باندې پیدا کړه چې مې خدای پتا باندې پیدا کړه تر کما په هغه ورځ خپل رضا کړه اوس دستا رضا وفا کړي ک جفا کړي اوس دستا رضا وفا کړي ک جفا کړي ما دستا جفا قبول په وفا کړه گل پلالو په گوهر کله سو پیری گل پلالو په گوهر کله سو پیری بیلما چتا خندا کړه ما جړا کړه داسې دو یاران بچالی دلنوی لکه فل رحمان او بجلیګر مولا داسې دو یاران بچالی دلنوی چې یو ورته کنزل او بل دعا کا چا کنزل کوي زب ورته دعا کا داسې دو یاران بچالی دلنوی چې یو ورته کنزل او بل دعا کا ز رحمان چې ستا د حسن سنا خوان یم ستا د رویا درس جهان زما سنا کا بنیادی او بل عجیب خبره درته دننا شل کالا 25 کالا مخ
मौलाना यूसुफ बनूरी रहमहुल्लाह ताला व तबारक दा उलमाए पेजनी तासु पे न पोएगी तासु को अद मुमंदान उरुणे यो मुमन्ना प कब्र के मलेको था मलेको ते तपोसु को मन रब्बो का अगर तेल चा वे मन रब्बो का अगर तेल जुका बोले रब रब के यो खत मड़ाई बनी वो के मां न मुंगा उजुगी उसेबा वक्ती में महंगाई खिलाफ जुलूस रावते और पुलिस वाला वो हाल खल माल समकार ओकड़ो चिवे हुआ 75% वोट खल को पीपल तवर करे रे 75% नो चे 75 पीपल रा सारा डूबेगी का ना नो मुंग 25 ते खुदा ते उड़ान दे डूब ठीक शकन 75 चे दुई रा सारा डूबी नो मुंग 25 वर्ष रजान डूबे दो तैयार जका चे दुई वोट पीपल तवली वर कोलो जका दुई वे चे पीपल वही चे हमारा अजम गुर्बत का खातिमा नो दा दबी हुई जबान सरा द खुदाई दावा लका बोटो चे दबी हुई जबान सरा द खुदाई दावा करे वा चे जबदे कौम ला रोटी कपड़ा मकान वर कौम वो काला हुकूमत की चाला रोटी कपड़ा मकान वर कर हमारा आजम गुर्बत का खातिमा नो दलूर रातलो सराय द गरीबानो जरड़े वत शुरू शु कना ओ आए पैमान परुन पपाड़ चिनार रा कटरा प्रेवते दे सलवेख का सप के मड़दी ओ पसवुनो जख्मियान नो द चाप कोर की चिमड़े शिवे अगा द क्रिकेट मैच तजी पीपल वालाओ लास उचत कई लग चत कई दरकिश्ता तासु खपल चीफ मिनिस्टर तो हुआई चे द चाप कोर की चिमड़े शिवे अगा शारजे ता द क्रिकेट तमाशी लजी औ आगा द क्रिकेट तमाशा गोरा खजिम फके नास और दा द क्रिकेट अलकान गुंडस का पकम जे पूरी मगी शर्मनो शर्म पर टेलीविजन के जमुन खजे उल्लूने वर तनास्ती का ना क्रिकेट मैच था स्टादर करा टीवी गान को बला रही माशाअल्लाह स्टादर कदर करा भारत का टीवी को बला रहे का ना द क्रिकेट तमाशे था खजे जिना कायम नास्ती नागा लंदौर ची आगा गुंडस का पकम से पूरी मगी शर्मुनो शर्मे बिया स्तादे मल्क आदल्लस रूपो पर टिकट साल जोड़ करे आला द प्लानी पींद्रीशला करा हुआ थे आला द प्लानी देरशला करा हुआ थे पदे बैंकुनो यो ग्राफ जोड़ दे आला टिकट ते आगा द टिकट पैसे करोड़ों न रुपए द क्रिकेट पर मैच खर्च की तादमल दौलत और सरमाया चेदा आप दी खर्ची पर इस्लामाबाद के सशे शोरो दे ओलंपिक सेब गेम दे के ओलंपिक दे आरा बला चेदा खुद जिना को दा अकाई मैच शोरो तरह का मतमिम सेबा कागज द जिना को दा अकाई मैच शोरो दे न जिना काई बा अकी कई नो आगा जमुंग द मल्क और जमुंग लूना और जमुंग ख्वैन दे अगी बजांगी अचूली और दा गुलाम दस्तगीर बे बार मलकू नाम गुरी बार मलकू ना बेम गुरी ओ जड़ो जड़ो खुदा पर अस्ते चागा वक्त रा रवान दे कदा खजा पाते शवा कस्ता सुदे जड़ो खजो जांगी वान चोल और दाकी में च शोरों का जमाना गिरा कल
دا زړی دي دیکھو وګوره د زړو زړو بم درته وی چې او شیخه صحت میں خنه ده دیکي د پیپل پارټي او د اصغر خان د پارټي اصغر خان ته وسګورا و یا بای ملي ونی شو په ترجمي باټینګن غواړي په ټول پاکستان کې د اصغر خان دوه ټانګي خلک نشته داغه د پارټي او خزم بیان ورکړی دی چې خواتین کھلاڑیوں کی شرکت سے آسمان نہیں گر پڑے گا جنکای کا کی کئی آسمان نرا غردیږي او نه د مولا کور رانی دا د پیپل پارټي د خزو بیان چې جنکای بخامخه اکی میچونه کوي دا د خزو بیان د جمعیت العلماء اسلام قوت کا پلاس کراغه د فلرحمان خزه بدا بیان ورکی د بجلیګر مولا خزه بدا بیان ورکی د مولانا محمد احمد صاحب خزه بدا بیان ورکی د یو مولا خزه بدا بیان ورکی دا ستاسو د پیپل پارټي د چیرمن بیان دی چې خزه په اسلام کې داغه لوبه او اکی میچ ناروا نه ده دا د صحت نشانی ده د دویم حق دی چې یو په خوازی او یو دی خوازی او سینه دی خوازی نه بیا دا ستاسو ملک شو دا ستا وطن شو چې په کم کې حیا ختم شو غیرت ختم شو هغه پښتو لاره چې د پښتون خزه تبا چا کاغو کته نو داغه مازغه به په سرک شیندل ٹھیک ده نن د پښتنو خزه تاسو په ټلویزیون باندې ګورئ چې میړې دلته ناشتي او خزه حالت پردو سړو کې ناشتي کینی پرون بم لیدلی نن ستاد ملک د پښتو دا حال نو عزیزانو عرض مې داو چې فلرحمان او زما منس کې اختلاف راتلل با ال کیږي چې زه د منبرای ټیکټ ته غواړم او مال نه راکړي ال بکیږي چې زه ته وزارت غواړم او مال نه راکړي زما په اومه پیړې د نالتی په اومه پیړې چې د جمعیت خدمت واحد شی په زندګۍ کې غنم چې آخرت کې به خدای ته پیش کوم او ځان به اخلاص نہ صدر مو نہ لال کرتا ہے نہ سیکرٹری نہ جرنل سیکرٹری ایس بلا نے یو ادنا او غریب او یو فقیر انسان ہے خود جمعیت خدمت با خدای ته پیش کوم او ځان به اخلاص نو زما چې مان کشر ورته ویلي دي چې خبره دي غلطه واورم ستن بدر توان خبله حرکت ته غلط وګورم دی ګړګړو نه بدی نسم ځکه نه درنه یریګم نه درنه شرمېږم تاسو پوه شئ نه مولا سړی دې مونږ له بچرا کی مولیان کا تر سپېګمو ډک شي خدا کانه ته وګو ا زمونږ علاقه کې یو ما د جمعې شپه فاتحه ډېر راغلي زمونږ هر رنگ خدای غوالنګ کړي غرق تاسو یې چې مړ درکې وشي زما غوالنګ شي سلوي اخترازه په فاتحه راوړي ځکه چې د مړي اروا په بنیرا ناشتي او چې لاس تنیم چت کړي غاروا زینا چې خزه لاس چت کینو غاروا روټای والی او بیا روان شي دا بلام زمونږ دماغ کې خوشتا کړي ها جی وظالم دروح خود وزاید یا علیین دی یا سجین دی وتو سره یا علیین تلار شي یا سجین تلار شي نو روح په بنیرو څه کوي چې ناشتي او فاتحه علی او رواني خو زما غوالنګ شي تیری بربادی میں ہے تیری بربادی میں ہے میری آبادی کا راج تیری بربادی میں ہے میری آبادی کا راج تیری بربادی میں ہے میری آبادی کا راج
ستا چې کور روان شي زما کور آباد شي. دا رسم ستا په ملک کې ختمول بڅوک کوي؟ هغه علماء به کوي چې د چا په لاس کې قوت راشي او د ملک قانون قرآن او حدیث شي. ستا په ملک کې نن یو ډله ده چې هغې ته تبلیغی جماعت وایي، تبلیغ والا دي. ستا په ملک کې مولا پرنګ کې او د پیر پرنګ کې کینی وای دا تبلیغیان چې دي دوی له امریکای نه پیسې راځي. دسې وای نه ټول وای کنه وای چې زه څنګه دا تبلیغیان چې دي دوی له امریکای نه پیسې راځي نو ځکه تبلیغ کوي. والکا شکر نو باسي چې امریکا پیسې دی لرا لیږي چې خلکو ته وایي چې منځونه خلکو ته وخاري. والا هغه ډله ده چې د دلی جنگ په ازادي چې وا نو د تبلیغ مشران پکې ولاړو او د خنزیر په سرمن کې داغي لاشونه تاویدا او انګريزانو ورتا چو. د تبلیغ مشران هغه خلک روټي خلاصا ته روس ته نږدې نشه ورتله ورشه په روس کې نن سور لسلکه خلق تبلیغ والا مسلمانان کړي. روټي خلاصا ته چین ته نږدې نشتله نږدې دا خو آسان کار دی. وای تسبیح پلاس کې په جمعات کې ناستل خو خوان کوي. تسبیح پلاس کې په جمعات کې ناستل خو خوان کوي لیکن تورا پلاس کې په میدان کې ودرې دل ډېر خوان کوي. د رسول الله نه لوی څوک شته په خلوت کې ناست وای کنه خدای مرکه چورک شي پټ پټونه کړه په ساري لوپټا چولې و بل راکړه نه خدای مرکه چو نه دا څه مطلب شو؟ یعنی دالو پټي خزي په سړی کې سړی په سړی په دې به پوي کوي. نو دا تا کان پټای سلا کړی ها تسبیح پلاس کې په جمعات کې ناستل خو خوان کوي لیکن تورا پلاس کې په میدان کې ودرې دل ډېر خوان کوي. جناب محمد رسول الله مزبم کولو په جنگ احد کې ولاړو روزه بهم نیو په جنگ بدر کې د صحابه سره د خشو باران مو په حج بهم کولو او په غزوه خندق کې خندق امکنسته. دیکھو ګورئ تاسو د ملک مولا یا پیر بچرته مړی لک خبر کنسته ورته بووي چې بمباری شورو دراشه لک خندقو کنه او به ورته پیر صاحب ته پیر صاحب ته د محمد رسول الله نه لوی سره نه چې د خندق په جنگ کې صحابه خندق کنسته اوګو او کانی خېټه پورې تړلې کانی خېټه پورې تړلې او رسول الله صلی الله علیه وسلم ته صحابه وای چې یا رسول الله وګوره کانی خېټه پورې تړلې د لوګي نه. پیغمبر علیہ السلام ورته فرمایل چې ما ته وګورئ هغه دوه کانی په خېټه پورې تړلې. وستاسو څه خیال دی چې صحابه تاسو وګی نو ګینه ما به روټای خړلې
تاسو د لوګي یو کانه په خېټه پورې تړلې ده، ما د لوګي دوه کانی په خېټه پورې. علما او پیران حضرات چې دي دا په ملک میدان ته راوځي او د هر باطل مقابله وکړي. یوازې په جمعات کې ناستا او په خلوت کې ناستا دا د دین خدمت نه ده. او دی وخت کې چې د ملک سربراه ښځه ده او په ټوله دنیا کې د پاکستان پوزه غوسه شوې ده، په دغه وخت کې علما او پیرانو ته چپ کې ناستل دا مسلمانی بالکل نه ده. زما په خبره پوهیږئ؟ د چین یو وفد راغلی و، د چین پکې یو عالمو پکې، نو ما ته عربي کې وای چې یا شیخ فذهب معي الى السوق انا اشتري المرقات شر مشکات. عربي ماته ما سره بازار تلار شد د مشکات شر عالم. ما ورته ما تفعل بالمرقات، په مرقات ته څه کوي؟ ما ته وی چې انا ادرسو المشکات فی الپیکنگ. پیکنگ د چین دارالخلافه ده، زه په پیکنگ کې د مشکات شریف درس ورکوم. په پیکنگ اذا فرغت من الدرس انا اشغل فی التبلیغ، چې د درس نه اوزګار شم نو بیا په تبلیغ کې مشغول شم. 10,000 چینیان می مسلمانان کړي. مونږ نه دلته ټول مسلمانان کافر شو. سوشلیزم دی او کمیونزم دی او سوشلیست دی او کمیونست دی او پلانټست دی او پټ دی او پټ دی، بس آسان کار دی. خو چې څوک صاحب څنګه را دغه شي لیډري آسان کار دی، لیډر النګ شویدار سړی پکې لیډر. په امریکا کې تبلیغی اجتماع کی، په امریکا کې د امریکې په سینه باندې په لندن کې د تبلیغ اجتماع کی. راشي زما په وطن کې وګورئ، زه افریدي قوم سره تعلق لرم، تیراوال. دا تیراوال داسې خلکو زما دا قوم چې دی زما قوم، تاسو خو اولیاء یې، سواتیان چې یې ټولزبرګان پوښوي. زما دا قوم وګورئ چې په لاره به ولیدي نو جامې به در نه وېست د افریدو، چې و به وېسته او جیبونه به دې مولا ټول چې سب نو بربند به راو.